السلام علیکم خوګم ګورو په دې هله چې ټول بره ته روغ او جوړی زه مسر درولی اریان تاسو ګوري ټیکنیکل اریان یوټیوب چینل ملګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم څنګه کولی شو خپل موبایل معلوم کړو چې زموږ موبایل هیک شوی ده او که نه ده هیک شوی ملګرو دا ډېر ښه خوندور طریقه ده هیله چې دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ ملګرو دا خاص دا طریقه نه کوم اپلیکیشن په وسیله کې نه هم کوم لینک په وسیله دا خاص یو کوډ د هغه کوډ په وسیله تاسو کولی شئ چې خپل موبایل کې معلوم کړئ چې زموږ موبایل هیک شوی ده او که نه ده هیک شوی ملګرو ډېر ښه خوندوره ویډیو ده هیله ده چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ مخکې دې زه ویډیو شروع کړم تاسو خواهش کوم تر څو زما یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د ګنټې نښان وهئ تر څو زما هر ویډیو تر ټولو مخکې لومړی تاسو ته در ورسیږي او ملګرو زموږ ویډیو خامخا در سره لایک کړئ وزم د ویډیو طرف ویډیو شروع کوم تاسو ته هم پوره کاملا طریقه در ښیم نو دې لپاره اوس سمپل موږ تاسو خپل پون باکس ته راشي نو د موبایل شمېرې ځای ته هلته اوس سمپل یو ساده کوډ هغه به تاسو کې وایي ملګرو هغه کوډ سره کله وایم تاسو به ټول هغه د تر واوړي تاسو کوم هیک شوی شی موبایل هیک شوی ده او که نه هغه ستوری زینه دوه شپېته ستوری زینه ده ملګرو وبخې زینه نو دا به څنګه کوي تاسو په خپل موبایل کې اوکې کوي نو هر کله اوس اوکې کوم ګولې ملګرو داسې یو انټرفیس په تاسو ته را واوړي دلته ملګرو هغه تاسو ته وګورئ نو وایس ناټ فارورډ یعنې تاسو ته موږ زنګ چې ده څنګه ده هغه نه ده هیک شوی ډیټا مو څنګه ده ملګرو نه ده هیک شوی داسې ملګرو کوم شی چې ستاسو د هیکولو څنګه یې امکان ولري چې تاسو هغه شی هیک شي نو هغه ټول شیان دلته تاسو ته را وړي او تاسو کولی شئ چې وګورئ چې کوم شی هیک شوی ده او کوم شی نه ده هیک شوی موږ اول سر کې څنګه د وایس یعنې ستاسو کوم موبایل چې دی غږیږي هغه څنګه ده ناټ یعنې نه ده هیک شوی بله موږ دویم هک څنګه ده ډیټا ده څنګه موږ ډیټا څنګه ده هغه هم نه ده هیک شوی کومه ډیټا موږ ګورو زموږ د موبایل کې څو شیان چې پاتې دا ټول څنګه موږ ده هم ډیټا ورکړه که عکسونه دا شیان څه دي دا موږ دا هم څنګه دي په امن کې FFEX دی په مطلب منګور نه پیګم مشه دا هم تاسو ته خیما اس ایم دا منګور سره هم څنګه دا سیم کارت هین تاسو سیم کارت څنګه دا ناٹ ان پورټ دې ته منګه څنګه پورټ سوی نه دا زمګه سیم کارت هم څنګه دا محفوظ دا هم نه دا هک شوی او سین څنګه دا هغه منګور هغه هم نه دا هک شوی دا پینځم دا څنګه ناٹ پاور دا ټول هم نه دا هک شوی پکیټ دا هم نه دا هک شوی پی ډی څنګه دا منګور دا هم نه څنګه دی نه د هک شوی او که چیرې ملګرو تاسو موبایل هک شوی دی که هر یو شی ستاسو د موبایل کې هک شوی هغه ټول تاسو دلته ښیي او تاسو یې کولی شئ څنګه کوي غیر فعاله کوي او بېرته یې څنګه کوي له منځه یوشي که هر شی ملګرو ستاسو موبایل کې وي بل چا لاسته ورکول نو هغه ټول دلته تاسو ته په مکمل څنګه ده د جدول په څېر دلته ښیي او تاسو یې کولی شئ هغه نفر معلوم کړي چې چا زما موبایل کې دا کار کړی ده او بېرته یې څنګه کوي د هغه کار مخنیوی ونیسئ نو ملګرو همدا ډېره خو خوندوره ویډیو ده هیله چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ در سره او ملګرو بیا هم که چېرې کوم چې مشکل لري یا تاسې کولی شئ د هغه مشکل تاسو ما ته د ویډیو په کومنټ کې ولیکئ که چېرې تاسې دا ویډیو په فیسبوک کې ګورئ نو لاندې په کومنټ کې دا خپل مشکل هم راته ولیکئ او که چېرې تاسې په یوټیوب کې ګورئ هلته هم لاندې ډسکرپشن لاندې به تاسو به راشئ هلته کومنټ آپشن درکوي نو تاسې به هلته څنګه خپل مشکل ولیکئ انشاءالله تاسو ته لاسرسی در کوم تاسو ته څنګه مثبت جواب در کوم ابل منګور زه هم د یوټیوب ډسکرپشن کې د خپل واتساپ د ګروپ هغه در کوم لینک تاسو هغه لینک سره راوخه مون ګروپ کې جنتی هلته تاسو کولی شئ انټرنیټ او فیسبوک په اړه خپل کامل معلومات ترلاسه کړئ نو تر بیا پورې داسې ښه خوندو ویډیو تاسو ته مدفما په لویه بخون کې خدای مسپارم هر چیرې چې یاست علامه مل شئ